والسلام عزت منے او فرمیل ان فی الجنت لعمدا من یاقوت اللہ رب العزت په جنت شه د یاقوت مټه درولې دي رب کې متی مټه درولې دي علیها غرف من زبرجد د زبرجد الله رب العزت په مټه بندے بوند الله بلا خانه درولې دي نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمی لها ابواب مفتحه د هغه دروازه الله کولا او سوتلې دي تضيء كما يضيء الكوكب الدري دسه چړک کوي دسه چمک دمک کوي لکه سرنګي ستيري چې چونګيري عزت منه دمر قیمتي بلډینګ تذکرہ چې کله نبی علیہ الصلوۃ والسلام وکړه د صحابه کرام رضوان الله علیهم اجمعین پزره شه دا شوق پیدا شو یا رسول الله مشتو شوا دمر قیمتي بلډینګ نه رب العالمین چاته جوړ کړی دی نبی علیہ الصلوۃ والسلام عزت منه سورت فرمایي نبی علیہ الصلوۃ والسلام تو فرمایل دمو امتیون شه آغا خل چې پزون شه دا صفات پیدا کی رب العالمین دا بلډینګ نه هغه ته جوړ کړی سیو تو فرمیل المتحابون فی الله سیک چې یو بل سره محبت د رب العالمین د رضا دې پورا کوي د رب العالمین دین دې پورا یو بل سره محبت کوي والمتجالسون فی الله یو بل سره نستای د الله رب العزت رضا دې پورا کوي د الله رب العزت دین دې پورا کوي او دریم صفات عزت منه ورته فرمیل والمتلاقون فی الله یو بل سره ملاقات د الله رب العزت رضا دې پورا کوي د الله رب العزت دین دې پورا کوي نن دینی سمر شعبے دی عزت منے کا جہاد دا کا تبلیغ دا کا مدرسہ دو کا خانقاہ دو چہ دے اللہ دے دین خدمت کئی و دے نبی علیہ الصلوۃ والسلام دے طریقے لون دے کئی دے نبی علیہ الصلوۃ والسلام پر طریقہ بندے کئی عزت منے دا یوبل سر خلق جمع کیجی یوبل سر خلق محبت کئی یوبل سر نستائی کئی یوبل سر ملاقات کئی دا ټول دے دا حدیث مبارک مزداق جوڑے جی دا ټول دے دا حدیث لون دے دری میں دا ټول د حدیث مطابق الله رب العزت دا د جنت بلډینګ نه نبی علیہ الصلوۃ والسلام د خلی مبارک الفاظ مطابق عزت منه دا بلډینګ نه الله رب العزت دغه غریبونه او فقیرونه دغه خلق ته الله رب العزت دا جوړ کړی دي روشی عزت منه نن محبت مادار دا صرف و صرف د الله رب العزت رضا او ګرځي الله رب العزت رضا چا سره دے اتو محبت تا چا سره دے تو تعلق تا چا دے اللہ دے دین دے خاطر وی چا سره نفرت کوے چا سره دشمنی سوتے دے اللہ دے دین دے وجہ وی دائی بے دینی کئی دائی پا غلط چارے بندے لگیا کئی دائی غلط چار غلط الیار اختیاری دخ سنی سره نفرت دا دے تو دے دین دے وجہ بندے اوکا چا سره نفرت و دشمنی دا پمزے کے و پٹی بندے مکوا چا سره غم شدی دا پا برید پا والے بندے مکوا دا سے مکوا چه تو سره دے پٹی جگڑا دو دے لیارے جگڑا دو دے خندق جگڑا دو او تو بدق زوی بندے دے تتشے ہو کے غم شدی اور پریش دوے نا عزت منے تب یا تعلق قائم سوتا تو محبت تے اللہ حضرت تے رضا دے وجہ کوا نفرت تو دے محبت مدار دا عزت منے سشے ہو گرزوا دے اللہ رب العزت دین ہو گرزوا چا سره ملاقات کوي چا ته وردری میں دے اللہ دے دین پر رضا بندے یو بل سره ملاقات ہوگا او چا سره نستائی کوي چا دے اللہ دے دین مذاکرہ وی زیو حدیث مبارک نبی علیہ الصلوۃ والسلام در ته فرمائی اور جو صحابی رو گئی صحابی رو گئی مزور شے خلق تاول عجیبہ خبر دو پلونی زوی شے نبی علیہ الصلوۃ والسلام مسجدی اور تیت اور تویل اشارتن اور تویل کہ پلونی زوی شے میراث تقسیم دی وانتم ها هنا تو سے دوغ زوی شے سشی کئی دزوی لگیا ہوستا خلق شے خبر اور ویلا منڈے کڑے جماعت تلول صحابی غزوی شے اور تویل اور دا جماعت شے او قتل دل دی رگوری سشی نشتا واپس بیا روغل اور تے چ افسوس تای اے پلون کیا پتو بندے مش سره خودے مشتا خودے درویغ ہوئل مستر خود دھوکا اکڑا مش خود جمت تلول لی جمت شے میں سشان ولیدل عزت منے چکل لوڑ جمت تا جمت شے سشای ولیدل صحابی اور تفرمی چے سشای میں ولیدل دھوکا ہو میں نے دو کڑیے میروز خود تک سمیدہ لگی آو وچنا وجہ سشای میں ولیدل دیوتے شرعین قوم یسلون یہ جماعت میں ولیدل یہ ٹھرائی میں ولیدل منزین قول ورائین قوم یتذاکرون الحلال والحرام یہ ٹھرائی جماعت میں ولیدل دے حلول و دے حرم تذکرائے قولا ورائین قوم یقرؤون القرآن یہ قوم یہ جماعت میں ولید دے قرآن تلاوت کو بل سشے خمیش نہ دلی دلی میروز خمی نہ دلی دلا صحابی
صحابیو ته فرمایي ویحکم افسوس ته په دوسه بندے فذاک میراث رسول الله صلی الله علیه وسلم ابن نبی علیہ الصلوۃ والسلام د الله رب العزت طرف نه لرل شوی پیغمبر حقیقت شی وراثت دغه دا بل حدیث شریف می دا وراثت حقیقی دا علم دین سیک غوړي د انبیا ور سون جوړیږي نو دا علم وخلیه او دا زون سره حاصل کې وفر مقدار سره وخلیه الله د عزت منه مشتو ستا خپل منشه محبت دا د الله د دین د پر اوګرځي یو بل سره نو ستا یو بل سره ملاقات دا د الله د دین د خاطر اوګرځي الله د مشتو استعمال کولی